اوس به زه د شپې پر خطرناکو لارو نه درومم، اوس به زه د ورځې په کاواکو لارو نه درومم. اوس خو مورې ستا د دعاګانو زغرې نه لرم، اوس خو زه شکست یم د بري سندرې نه لرم. اوس خو هغه ستا زړه جوړونکې مسکا نه وینم، ړنګ یمه زه ړنګ یمه په سترګو چې تا نه وینم. ته لاړې او غم دې په خدای ډېره بربادي وکړه، راشه په دې زړه کې مې له سره آبادي وکړه. تورې توتکۍ راشي خو ستا خبرې نه راوړي، ژاړي راته سپینې د خندا خبرې نه راوړي. چا ویل چې زړه مې په پنجو کې د عقاب کېږده، اوس نو تور پټکي کې مې د صبر سور ګلاب کېږده. ته خو په آرامې خو زه ډېر ډېر نا آرامه یم، وامې خلا پرېوتی لکه تور ببری له بامه یم. صبر له پاک ربه راته وغواړه چې ژوند وکړم، بیا د خپل زړګي له مات کودي سره پیوند وکړم. ګوندې وي چې تا هم په وږمو کې را ژوندی کړمه، یا لکه بلبل دې په نغمو کې را ژوندی کړمه. صبر کوه ستا د قبر درګې به رالویې شي، صبر کوه ستا د قبر درګې به رالویې شي. زه به یې قلم کړمه نغمې به ترې راتویې شي، بیا به زه ماشوم شم په زانګو کې به جوټې وهم، ستا د اللهو په ازانګو کې به جوټې وهم. ته به راته ټولې د رڼا خبرې بیا وکړې، زما پر یتیم سر به لکه سیوری د هما وکړې. ستا د دعاګانو پر زنګون به مې سر ایښی وي، تیغ به مې د صبر د بېلتون پر ځیګر ایښی وي. زه به ستا د خیال او د رویا تر څنګه ناست یمه، داسې به خوشحال یم لکه ستا تر څنګه ناست یمه. بیا به زه له سره له ژوندون سره ځواني وکړم، بیا به زه له سره له ژوندون سره ځواني وکړم، بیا به د ګلابو د نرګسو باغواني